بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زے و سید عادل او تاسو ګوري سید عادل په یوټیوب چینل کې. تاسو زموږ چینل لوي سبسکرایب کړئ او زړه تر دا سبسکرایب کړئ چې دا شر خول خول پروګرامونه تاسو ته په وخت باندې درسي او په وخت باندې غیر تاسو خو ډیر باندې اخلي. نن بل سره د ادم خان درخانه هغه دوی به حصہ شریکو به راځي چې دوی به حصہ کې ادم خان او درخانه سوکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د وطن ریډیو ډیر خوږ درنو لیدونکو، د خپل کوربه سید عادل له اړخه د بیرې خلوص ملک لیکي اهل احترامات او سلامونه قبول او منظور کړئ. هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله بئ. خبرونه ده کیسه به درته وایم او غږ دې د وطن ریډیو اف ایم 90.8. څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ د هر اتوار په ورځ یعنې د پیر په شپه باندې راځو او ستاسو سره یوه نوې کیسه راوړو، یو نوی انداز سره راوړو، یو نوې نوې کیسه راوړو ستاسو دپاره او په تاسو باندې د هوا په چپو باندې د وطن ریډیو 90.8 لخوا درشیدو. نن هم هغه کیسه روانه ده څنګه چې په تېره خپرونه کې موږ ستاسو د ادم خان او درخانۍ کیسه شریکه کړې وه. په هغې کې بیا چې کوم دی زموږ نه نیمه کیسه پاتې شوې وه او نیمه موږ ستاسو سره کړې وه او کوم ځای کې کیسه پاتې شوې وه. راځئ چې غوږ شو ادم خان او درخانۍ دویمې حصې ته. که چېرې تاسو زموږ سره په دې خپرونه کې ګډون کول غواړئ، راتلل غواړئ، نو څنګه چې کیسه موږ ختمه کړو یعنې کې نیمه ګنټه پس ټیکس تاسو کالونه اخلم په 0937551221 باندې ستاسو وینه ستاسو محبتونه د کیسه نه پس. ادم خان او درخانۍ کیسه کوم ځای کې پاتې شوې وه زموږ نه، کوم ځای به دویم ټوک شروع کېږي چې ادم خان روان شو له کلي نه بهر چې دی وي هلته سقدر ایسار شو. په دا منځ کې یو سړی راغی. د ادم خان پلار ته وویل که پایو له لنډني حاله خبر شو نو باید چې سړو سره روان شي او ادم خان یوازې د چینو په غاړه ناست دی، څو نقصان به ورته ورسوي. حسن خان لاړ شو او ادم خان ته وویل چې ولې ولې پاتې شوی، کور ته راځه کنه. ادم خان سه عذر وکړ او حسن خان له لاسه اولی و پایو خان چې کمینه کور ته روان شو اولی و پایسو چې پایسو کور ته روان کو چې یو څو قدمه لاړل نو ادم خان وویل چې بابا تاسو ځئ او زما لینده د کمانګرو کره په پلاني کلي کې ده، زه ورځم چې خبرې واخلم نو بیا درځم. پلار یې ورته وویل چې نن به پاتې کیږه، بلکې داسې وکړه د خلکو به بیا لېږه نن، هسې نه چې څه نقصان درته درپېښ شي بچې. ادم خان وویل چې دا جی بې اجره مرګ نشته، هر څه چې وي هغه به رارسېږي. زما مرګ چې دی چې په کومه شپه زما په کور لیکلي هغه په ګور نشي کېدی، چې کومه په ګور لیکلي هغه په کور نشي کېدی. دا جی ځئ تاسو زه درځم. پلار یې پوه شو چې دا ادم خان له غمه لیونی دی، له ودانۍ نه په ورانه خوشحاله دی. بیرو او بلو او شمشل ورسره د کمانګرو کلی ته روان شو او درخانۍ چې کور ته روانه شوله له کلي ووتله. ترور ورسره وه. په هغه چینۍ اودس چردام وکړل، بوز یې وکړو چې ادم خان پې دمه کړې وه. بیا ترور ته واپس شو او ترور ته یې وویل چې ته ځه اوس لار لږه ده، بس زه به ځمه. درخانۍ ترور رخصت کړه، دا وړاندې تله او ادم خان ورپسې و. خو دا ته بیخي نه وه خبر چې ما پسې ادم خان را روان دی. خو چې وروستو یې وکاته اوهو، ادم خان ورته ښکاره شو چې ویې پېژندو. دومره خوشحاله شو، دومره خوشحاله شو چې بیان یې نه کېږي. شمشل وویل چې ادم خانه، درخانۍ ډېره ښایسته یادېږي خو ولې ما نه دی لیدلې؟ که چېرې مخ را وجرباسې چې ویې وینم نو تسلي به مې وشي. ادم خان بیلو ته مخ کړ، ویل چې څه خو وایه کنه یارو. نو بیلو ورته ویل چې د ټولي په مخ کې زی روانه کور ته، د ټولي په مخ کې زی روانه کور ته، پروا نه لري د خلکو شر او شور ته. موږ پوهیږو چې په وړاندې د تلو لار ده. واه، موږ پوهیږو چې په وړاندې د تلو لار ده، د شمشل د پاره وګوره دې لور ته. درخانۍ دای ته وویل چې دایی یوه بانه په کار ده چې زه مخ بیرته اجار باسم. جوړ د درخانۍ په پڼه یې سمدستي خپه کېښودله او درخانۍ یو وړاندې ټیل واله چې پڼه یې پاتې شوله، دا ورپسې راوګرځېدله. مخې شمشل ولیدو، پس له هغې ویل چې بې شکه درخانۍ خو یاره ډېره ښایسته ده، ما اورېدلی خو وو، خو دروغ نه و، رښتیا و.
پدی کی چکم دے نور دوی ور سرا پا امید دسوال زواب پا تما دیدن تلل چکم انگرو کری تا او رسیدن نو حال تا دم خان پا پردہ کی بینو تا ہوئی چی ما پلیار تا دلیندی بانا کری دا او لنده زمان دل تا نشتا اوست تا ورشا او میا خان تا او آیا چی ادم خان تا سلام ویلی دی او پس نا سلام ویلی دی چی منگ بنا تا لنده غوارو خوتو اوزر کوا زکا چی شمشول تا در اوجن اخکار نشو بلو اوڑان دیوار اگر میا خانی پوی اکنو چی ادم خان را سر روان دی او تو با داغا دا تربور پا مخی دا سی کیسا که میا خانو مکا سی سوال جواب اکنو جسنگا ادم خان ویلیو ډیر خوشاله شو ادم خان ادم خان شمشل ته وویل چې زما طبیعت لږ شل ګډ وډ دی وجود مې لږ ستړی دی وردک ورته او زه بیلو به په قرار دا شو ته ځه شمشل روان شو او بیلو ته ووی چې زه خو ځم او ادم خان د درخو خیال په سر کې لري ځمکه پاتې شوې دی نو که چرې څه پېښ شي پلار ته به ځواب ته کوي زه خو دنه ځم خو که چېرې ادم خان ته څه پېښ شو نو پلار ته به جواب ته کوي بیرو وویل چې ستا هسې بدګماري ده مړه ادم خان دغه غرس په زړه کې دی وې نو تا غوندې تربور به یې ولېږلې هغه وی ښه چې ورځ تېره شوه ادم خان بیلو ته ووایي چې ته د اصله جلب ونیسه دلته ودرېږه او زه راځم چې چېرته د درخو د دیدن بند بینه وتړه ادم خان او بیرو سره روان شول او بیرو چې کوم ځای هلته اس دې سره دی اس ته ولاړ دی چې شپه پخه شوه نو کلي ته دی ورسېدل بیرو د هغه ځای بلد و په دغه کلي کې د مخکې نه یاران دوستان و په هنر سره د درخانې دروازې ته ورغلل بیا بیرو لاړو او د درخانې د کور سره ودرېدو په کلي کې اندازه په کلي کې دا اندازه ټول خلک وده دی بیا چې کتل نو اندر پایا یې کتله نو بیا یې ونومونده ناګانه یو زانګو یې په غولي کې ولیده چې په هغه سحر کې یو زانګو پرته ده له پړو سره یې راواغسته نو خوره یې کړله او ویشي تیرونه یې کړل او د زانګو بازوګان یې دستکې کړې اندر پایا بس تیاره کړه بیا بیرو ورته وویل چې ادم خانه ته صبر کوه زه ورکوزیږم جہال یہ دسہن دے چوکی داران اس دکڑم زکا چکے چاری تو نا خبر پا انگڑ ورشی چر تا زرر در تا پیخری شی او اے کب پا ماسو خبر شی او مر بکلی ہم پر وادے لرم زما خیر دے خو تلیر قیمتی نو میرو رو رو ورکوز شو تاکی کیوں کو اے سوک رکیب نو ادم خان تے اشارہ اکلا چرا آزا یارا جوڑا غم پا آگا اندر پایا باندی پوری وروخت بیا یو بیا هسته په اندر پایا پوری اتړله دواړه پې ختمه زی ورکو شو چې وکاتو یو اوده سړی ولیدو بیرو ورغی او هغه یې راپاس هغه ته یې وویل چې څوک یې هغه وویل چې زه بوچا یم په اصل راجپوت د تاوس تاوس خان مره یم چې له خوبه یې سترګې وبخلې وویلیدل چې پردي سړي راغلي دي د پې زر سپي ورپسې کړل ادم خان بیرو ته وویل چې دا دې سوده بلا را ویخه کړه نو خو په لوی غم واړه وویل بیرو غږ کو چې خیر بوچا سبا خو بشي کړه پوی بشم د سره بوچا له ویرې چپ ودرېد ولې په دغه شور باندې وین زرا ویخه شوه چې وین زرا ویخه شوه بوچا ته وویل چې سوایا ما معلومیږي چې ادم خان چې تاوس خان زوم به راغلی وي امید دی چې سبدر هم کی بوچا بوچا پدی امید ور وړاندې شو ورته وویل چې موږ له شیرینی راکئ باقي ستاسو اختیار دی چې څه کوئ هغه کوئ ادم خان زر یو 100 روپۍ ورکړې او برای خپل شو ورته وویل چې څه مطلب لري دوی ورته وویل چې د درخانې دیدل راغلي وو ویزه ورسره روانه شوه چې دوی ور روان شول بیبي درخانې د دوی په ګنګوسو باندې ګمانې شوه له خوبه پاڅېد او په کټ کې کېناسته چې ادم خان ور نږدې شو بیبي درخانه والے په سینه باندې گزار ورکو ادم خان خپه حیران په زړه پریشان په ستري پوری ودرېدو په خوا باندې کوټو کې ستدې وی کنه بیبي درخانه د ځان سره فکر وکړو ویلي کچاري دا په خان وې نو بیا به هم لاس را چولو
خو معلومیږي چې دا ادم خان راغلی دی. نو داسې وویل که خبر مې په راتلو د ادم خان که خبر مې په راتلو د ادم خان ما به نه گزار کړی په هیڅ شان په خطا چې داسې کار له ما نه وشو. اوس دې وچ شي زما لاس په دې زمان اوس دې وچ شي اوس دې وچ شي زما لاس په دې زمان. بیا چې کوم دی نو ادم خان ورته په ځواب کې وویل اے درخانۍ دا ستا لاس دې نه وچیږي درخانۍ دا ستا لاس دې نه وچیږي ته څه مه وایه زما زړه نه بدیږي درخانۍ دا ستا لاس دې نه وچیږي ته څه مه وایه زما زړه نه بدیږي. دا معلومه مسله ده په جهان کې دا معلومه مسله ده په جهان کې چې روژه په خطا هیره نه ماتیږي. درخانۍ شاباسی ورباندې وویل او ډیره خوشحاله شوه. بیا ورته ووی چې ما په تا باندې گزار کوو یوه ګوته مې په لاس کې وه هغه رڼه پرېوته. نو دی ورپسې اوچت پاڅېدو چې هغه یې کتله. بیرو ورته وویل چې ادم خانه څه ګورې؟ ده وویل چې درخانه یې ګوته پرېوتلې ده ګورم که چېرته ووندې شي. بیرو ورته ووی چې کم عقل سړیا هېڅ نه دې ورک شوي خاطر دې جمع کړه هسې تش ازمیخ در باندې کوي. ادم خان په دې خبره باندې پوه شو بهر ودرېدو. درخانۍ پوه شو چې دی خپه شو ورپسې راووته. ډېر عذر یې ورته وکړ په پالنګ یې کېنو ځان سره چې راځه اوس دلته کېنه. ناګهانه یو چرګ بانګ ووی شپه وه که نه او شپه مې د دې مینه اورېدلې وه. درخانۍ دغه چرګ چې وو نه ډېر په مینه ساتلی وو لیکن دا په خواږه مجلس ناسته وه. دغه ساعت پرې اواز ډېر بد ولګېد. وی ویل چې بې عقله چرګه په رڼا ماښام بانګونه وای یو ور پاڅېده او راویده سره د بڼو یې په اور کې وسوده. ادم خان ډېر زهیر شو ویلې چې هېڅ په بېسه د غریب په اور کې اوسېږو. درخانۍ وویې چې ادم خانه د یارانو په منځ کې هغه بازي کوي هم دغه به یې سزا وي. پس له هغې بیا درخانۍ وویل چې یوه خبره کوم ته واوره که دې خوښه وي. ادم خان وویل چې شل واره خو وایه. درخانۍ وویل چې مصلحت به په دې وشي چې ته سبا مه ځه ځکه چې ته لاړ شې نو زه به دلې خفه یم او ته به همروي په غم کې. ادم خان وویل چې درخانۍ ډېره ښه ده زه سبا نه ځم. درخانۍ وویل چې قول راکړه. ادم خان قول ورکړو. بیا درخانۍ فکر وکړو چې که سبا شي او پلار یې خبر شي ما ته به څه ونه وایي او دی به مړ کړي او چې دی مړ شي نو زما به په جدایۍ کې زړه وچ وي. جوړ دغه فکر یې ادم خان ته ووی. ادم خان ورته ووی چې معلومیږي چې ویلوزه شوې د خپلې وعدې نه وتښتېدې. دې وویل چې نه ادم خانه په وعده ټینګه یم او په کول محکمه یم مګر چې ته په تورو مرې او زه په تېزندی ځان وجنم نو دا مې نه ده خوښه. پس له هغې درخانۍ په وخت سوچ وکړو وخت د سبا وو. ده ته یې وویل چې ادم خانه سبا شو. ده وویل چې نه لا شپه معلومیږي. ناګهانه چرګانو بانګونه شروع کړل. ویې ویل درخانۍ وویل چې واده ورېدل که نه چې چرګانو بانګونه ووایي. ادم خان وویل چې بې وخته بانګونه وایي نو د هغه وړمبي چک په شان مرګ غواړي. میرو پوه شو چې ادم خان سات په سات کلکیږي او زړه یې نه کیږي د درخانۍ نه. ورته آواز وکړه چې ادم خانه د درخانۍ هم رضا پکار ده سراسر خپله رضا مه کوه. په دا منځ کې ملا بانګ وویل او درخانۍ د بیرو خبره واورېدله. ورته یې وکاته درخانۍ ورته وکاته ورته یې وویل چې دا څوک دی؟ ادم خان وویل چې دا زما ډېر نږدې یار دی په هر کار کې را سره بل دی د هېڅ کار پرده مې ترې نشته دی. درخانۍ بیرو ته وویل چې ځوانه څلور خبرې درته کوم څلور واړه یادې لره. لومړی دا چې ډېر فهم کوه ادم خان به پس د لمر ختو بې خوده شي نو ته وایه چې هسې طبیعت یې خفه شوی دی چې څوک پرې پوهه نه شي. دویم روان شو پکیرانو د پکیرانو په جامه کې روان شو. نو دواړه د جوګیانو سره په شکل د جوګیانو شول او د پایوي کلي ته چې د پایوي کوسۍ ته نږدې شول نو جوګیانو دمونه او منترونه ولوستل. په پایوي باندې اثر وشو بهر راووت چې جوګیان یې ولیدل عجیبه ورته ښکاره شول. جوړ ویل مستي یې ورله وکړه او بیا کور ته ننوتو. درخانۍ ته وویل چې کورونه
او وطنونه بریخی دی د ملکونو سیل کوي راشه که تماشای کوي. درخانه ویل چې زما حس بنا د تماشی نشتا لیکن چې ته ډیر ډیر وای نو وای ګور چې پاسه دره او لپانوی ده او دا پایو خان نه پناه ادری دره نهگهان ورته د بخان او بیروخ کارشو چې دا غوی په لیدو سره زړه باغ باغ شو او ډیر ګډ وټ شو. د پایوی ته وی چې دا جوګیان لدی ځای لري کا پایو ویل چې د فقیرانو رټل مناسب نه دی بلکې ما بیلمانه کړی دی زیدی په باغ کې وکیری اور درخانه هم دغه مطلب و چې دوی د دې ځای لري شو په باغ کې کیری دی باغ ته راغله او پایوی د بیلمستیا د تیارولو لپاره ووت چې بیرته راغی څه ګوري چې درخانه له کړکۍ نه باغ ته سر وختلی دی او په جوګیانو کې یو دوه سړي دي چې دا هغوی ته جاړي او هغوی دی ته جاړي. پایو خان چې فکر وکړو چې فقیران دي وهل یې مناسب نه دي خو رخصت ورله پکار دی جوړ زر یې رخصت کړو ځان یې ترې خلاص کړو. چې ادم خان خپل کلي ته لاړ شو عزیزانو یې سره وویل چې ادم خان له واده کول خامخا ښه دي امید دی چې واده سره وی له درخو نه. ګرانو قدر اورېدونکو خو په دې ځای باندې نننۍ کیسه پرېږدم چې ادم خان او درخانه یو بل سره ملاقات وکړو او پایو خان چې کمدنو وویل چې زه مېلمانه رټل نه ګڼم خو رخصت والا ورکوم رخصت یې کړل او بیا چې کلي ته دی راغی ادم خان نو خپلو رشته دارانو عزیزانو ویل چې اوس ادم خان له واده کول پکار دی نو اوس په ګورو چې د ادم خان واده چا سره کیږي. راځئ چې واخلو یو وړه شندمه د مې نه پس بیا راځم ستاسو په درانه خدمت کې په 0937-55-12-21 باندې ستاسو مینه ستاسو محبتونه به پکې شامل وو. خو د دې وړې شندمې نه پس دبه کې به یو ښکلې شند سندره واورو د سندرې نه پس بیا راځم ستاسو په درانه خدمت کې. چرته به دی خپل وطن ریډیو FM 90.8 او خپل کوربه سید عادل سره.